ننکار بسلان ننکار بس بس انتظار میں کوالا خبر اور سمنګ ہاں دلته یو خپل دی پوش په خپلم دی هغه زما مور ته ویل ویلې دا سندل خو ډیره خسته جی نه دا د دې زوی له وک کنه په ایمان هغه په ځان دی نه پوه ویل سندل څوک د بچا ایمان زته څه خبره با په ځان ستر پیلې کوم ویل ستاسو یو سلام کرا زی پته نه تاسو دوی ویډیو غانه چی تکتلې ډېرې قصې کېږي مړې موږ پورې والله چې دا خدای مړې اوس تا ویډیوګانې کمې شوي دي که نه ویډیوګانو خو موږ غر کړي په ایمان پہلے وہ ڈیری ویڈیو جوڑ دے لے اس خالق چھے دی یوٹیوب کی ویر کہیں آو کا نا اسے پر ٹک ٹک نہ ورک خامانی دا قصے پرے دا جون زندگی وقت چنگ تیری گی والیکم ایلکا ظالمانو دا اللہ بندگانو دا ٹھول سکرین وٹا کوئی ڈبل ٹیپ ٹھول وکا چھے دا دغه دغه شي نن ما یو ویډیو خو جوړولې د خدای نیک بخت هغه سب د ډویټ خو کړه وای کم اس کم تم ځان ته اوس غټه خزاوې ډویټ هم نه کې چاس سبو بدر سره وکم ان شاء الله او کان هغه سر ډویټ وکا تیر واړ او زید ته خیم چې کوم یو ویډیو ار سره بل موبایل نه دغه موبایل بلغه موبایل مې خراب شو ولی موبایل د خرڅ کوته خرس نه خراب شو خراب هغه داسې و چې ما نه غورځېدله نو هغه بیا سکرین یې تور شو ما ته سخت کار کېدل نه وې هغه مې پرېښودو اوس دا یو موبایل دی د هغې کې کله نیټ کار کوي کله نه کوي سیګنلې کله را شي کله لاړ شي خو دا هم را ګذرا کوي چې زه لایو وم خو چې زه کله داسې سکرین بند کړم سیګنلې لاړ شي اوس تا تازه کم یو موبایل دی ایپون دی ایپون دی کم دی یو پون کې ترې دی که څه پور دی دا مو سره په سیمن دی هغه دوه کیمرې چې پکې پنځه کیمرې چې پکې او هغه خو هوایي کې هوایي کې پنځه کیمرې هغې کې هغه ګول ټیکارې شانتې شاته لګېدلی که نو ټولې کیمرې پکې ایښي واده غواده نشته او کنه مننه وعلیکم سلام ټولو ته سلام ما سم دا یو ما ته کښ شانتي ده زه ځان لا اخلم مړې صحیح موبایل اخلم دا اقدم مړې 15 اخلم زه خو 15 اخلم سورې زکه نه نه آریان راته ویلي ویلي زی در لېږم زه ځان لا بغبله راغلم زه ځان لا ساده موبایل هم نشم اخیستی هغه راته ویل زی در لېږم ځان لی هلم مطالب یم 15 خو ماړې زما په دې باندې زړه نه کېږي که نه یار دا ماشاءالله ډېر ښه دی دا ترټین دی دلته په 1 لاکھ ترکی لیرا باندې موبایل ده ته پوهېږې 3500 ڈالر باندې نو تا ترکی کې څه شي کار وشته ترکی پاکستانی 10 لاکھ روپے 3 3 نه ودرا 9 8 9 لاکھ روپے باندې جوړيږي ها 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 نه ته دلته ترکی کې څه شي کې هلته مو کور اخیستم خو ډېر سوکا کور مې اخیستم دره پیسې نه دي هغه والا نو هغه کور خرڅوم بیا واپس ما خرابېږي موږ کو زړه وسېږو دا غریبه ده والله که غریب یې سړی دې وتښتوي که نه پیسې خو به درنه والي کله چې ته مو ونیسې که نه ته به زما جوب خلاصی جوب کې به پیسې ګوري که تا ته هغې نه 300 یا 400 نه پیسې ذاتې میلاو شي 300 400 500 زه چې تا وتښتوم زه به ستا زړه ګورم زه د پیسو پسې نه ځم پیسې زه ګټی شم آی ها آی ها آی ها خدای دې مړ نه کا چې مړ شي ویلکم هری خبره واوره نن زه ډېر ښایسته نه کارم ما خو ځان ته
دوی جنہ کہہ رہے تا پاسے وختو خبر ہے کلا ایویدر تو چش پجو نہ ڈا کے بل درتو چ دا وختو گونسلا دے کاما کا نه نه والله نن مې په هغه لیکسس صابون باندې لامبلی. لیکسس صابون نه دی نه صفا یم هغې باندې زما دا مخ ماړې داسې کېږي داسې چې په لاس راکاږم ته به که ګریس پورې چا راښکلي. څنګه ګریس هغه دی تیل تیل لګېږي تیل لګېږي ستا فیس اویلي ده که نه اویلي غړغ والله فیس دی دا خا غوړی کوي مطلب زما ارزښت غوړی دي خبره واوره لاسونه باندې مې داسې ټوکه وشوې ټول پوټکي وه تا ګورې ورګه لګې را نږدې کړم ده ته دا دا ټول پوټکي واړولې ما ته خو پته چیلکې چیلکې درنه باسي دا ګوتې مې ټولې خرابې شوې پته نشته چې دا څه واجه ده زما ولا وګوره ما خرابې ستا خو داسې لاسونه دي ظالمې که څوک دې په مارۍ کې ونیو بوټو کې به دې سا ایستلي وچ لاسونه دي دي واو ده کیا بات ده یار دا به زموږ په کله په قسمت کې را راسي خبره واوره ګایز فور روزز څلور کسان ګلدولې پرشمنټ